بسم الله الرحمن الرحیم مونږه یونری اپریټر دوا ویریشن وکتل یو کې مونږه یو پریفکس یونری اپریټر without returning value دا وکتلو دویم اگزامپل کې مونږ وکتو چې یو پریفکس یونری اپریټر کوم وګورو چې دا کومه ویلیو دا کوم آبجیکټ دی دا آبجیکټ د بلاک نه ریټرن کونه به مونږ څنګه کوو نورمالي یونری اپریټر په نورمال پروګرامینګ کې د کنونشنل ډیټا سره مونږ کتلې او په دوه ویریشن سره په پریفکس او په پوسټ فکس باندې مونږ په تیر اگزامپل کې وکتو کوم پوسټ فکس پریفکس چې کومه غا پوسټ فکس اپریټر دی دا مولي کلو نو په دغه باندې ایرر ورکالو دا مطلب دا نه پیژاندو دا باندې زه څه وکم نو په دغه پروګرام کې زه تاسو ته دواړه وخوم چې یونری اپریټر پریفکس او پوسټ فکس with returning object دا به مونږ څنګه ګورو مطلب مونږ دغه کې درې قسمه شایونه مکس کوو در یو کوي په یو پروګرام کې یونری اپریټر په یونری کې پریفکس یا پوسټ فکس او د پری او پوسټ سره دغه دواړو نه کوم غوړو چې ویلیو ته ریټرن یو آبجیکټ ته ریټرن دا به مونږ څنګه کوو ما سیم کلاس سیم اگزامپل کنټینیو کوو ځکه چې یو پروګرام چې کنټینیو شي نو هغه تیر کې کڅ پوینټ پوسی وي هم پکې کلیر شي مونږ ما اکاونټ کلاس واخستو په دغه کې یو ویریبل واخستو د انټیجر ټایپ د پرایویټ ایکس سپیسیفایر نه لاندې د پبلک ایکس سپیسیفایر نه مونږ ډیفالت کنسټرکټر اووررایډ کړلو په دغه کې دا ا ویلیو مونږ د ګاربیج ویلیو نه بچاو لپاره انیشلایز کړل 0 نه شو فنکشن باندې مونږ سره د ا ویلیو شو کیږي خو بیا دلته مونږ چې وکړلو مونږه پریفکس انکریمنٹ اپریټر دا مونږ الریډي کتیر خیال وکړو په تیر کې دا مونږ په پیله کې without returning object په دویم کې with returning object دا مونږ سره امپلیمنټیشن دی د څه شي لپاره د پریفکس انکریمنٹ یونری اپریټر لپاره with returning object اوس دا مونږ کتلې او په تیر کې مونږ په پوسټ فکس انکریمنټیشن وکړو په پوسټ فکس کې مونږ سره سیګنیچر کې لږ فرق راشي دغه پرې خو مونږ کتلې او دلته مونږ شی ولیکلو دلته مونږ پکې ولیکلو په پیرامیټر کې دننه کیورډ INT چې کیورډ INT ولیکلو نو دا موږ سره چې شي آیډنټیفیکیشن یا سمبل دی دا د پوسټ فکس انکریمنټیشن لپاره سیګنیچر دی دا موږ سره سیګنیچر شو دا ډیفینیشن شولو موږ چې وکړلو کزي په پریفکس باندې انکریمنٹ کام کا په پوسټ فکس انکریمنٹ کام اوس په مو سره په دواړو باندې کار کی او موږ په دواړو کې چې کړه آبجیکټ هم ریټرن کړی دی دلته که تاسو خیال وکړو دلته یو آبجیکټ د ټیم کلاس ریټرن کړي نو انټرنلی کوم کوډ دی دا ما سیم دی اې دا مو انکریمنٹ کړه او په د ټیم ویریبل کې مو چلا ګوره دا بلاک صرف پوسټ فکس انکریمنټیشن د پرې دغه لګوکسو ریټرن ټایپ دا به آبجیکټ ریټرن کوي د کاونټ کلاس والا اپریټر موږ کوو کومي اپریټر یونری پلس پلس او یونری پلس پلس دوا ورژن دي دوا ویریشن دي پریفکس ته کا پوسټ فکس ته دا پریفکس ته دا پوسټ فکس ته په پوسټ فکس کې په پیرامیټر کې موږ INT لیکو بل یو فرق پکې دی زراغلم دلته مو یو آبجیکټ جوړ کړلو پس نامې سره په x سره د x ویلیو مو چې کړل شو مکړه چې شو مکړه زبدل ته شو کوم زب یو بل ویریبل هم ولیکم مو چې ولیکلو مو ولیکلو y x ما شو کړلو دا باندې به x کال شي y بن کال شي زب چې ولیکم y ډاټ شو چونکه مو ویلیو ریټرن کړی نو زب ویلیو دلته اساین کړي چې بیا کنفیوز کیږو نه مو ولیکلو چې y = دا نو په دغه باندې بکال شي پریفکس ولته چې کوم کیلکولیشن وشي هغه ویلیو براشي په وای کې بسیو شي بیا دوزه نه بعد مو چې وکړو دلته مو ولیکلو چې y ډاټ شو په دغه باندې بزه چې وکم y ډاټ شو فنکشن مکال کړلو او بیا مو چې وکړو x ډاټ شو فنکشن چې کوم د دا بن کال کم دواړه ویلیو مو ته شو کا بیا لاندې دلته مو چې کړه مو پوسټ فکس کړه y مو بیا انکریمنٹ وکړلو x مو شو کړلو دلته بلاندې چې وکم زب شو y بم شو کم y شو فنکشن نو په دغه باندې به څه وشي مطلب په دغه باندې به ویلیو به انکریمنٹ شي په پوسټ فکس چې کوم بلاک ته هغه باندې په دغه باندې به ویلیو هغه شي انکریمنٹ شي په پریفکس بلاک باندې دلته به ویلیو ریټرن شي په پریفکس بلاک باندې دلته به ویلیو ریټرن شي په پوسټ فکس بلاک باندې زبد چې وکم زبدا کمپایل کم کمپایلیشن کې تاسو وکړو چې ایرر ور نه کړلو اټ مین چې کوډ سم دی دغه نه بزه دارن کم چرن مکړو پهلا مو سره دوا آبجیکټ دي x y کنسټرکټر د دواړو لپاره کل شوی دوا میموري لوکیشن ریزرو شوی او په دواړو کې په a کې 0 0 دی بیا ما 1 ټایم شی وکړلو
انکریمنټیشن په پریفکس باندې وکړلو نو دا x د پر ویلیو شولا او دا چې د پر شو د y د پر شو بیا موږ چې وکړلو بیا موږ په پوسټ فکس باندې کال کړلو په پوسټ فکس باندې موږ کال کړو x د پر شو او دا د y ځکه چې په x باندې خو ډایرکټلی انکریمنٹ شو او y موږ د پوسټ فکس د x ویلیو نه چې کړل انیشلایز کړلو دلته ګورئ موږ سره چې انیشلایزیشن موږ کو دغه ویلیو چې شي دا دغه پریفکس د کومه انکریمنټډ ویلیو هغه نه کو دلته موږ انیشلایزیشن د y د پوسټ فکس چې کومه انکریمنټډ ویلیو هغه نه کو مطلب چې x ویلیو انکریمنٹ شوی دا ریزلټ نه بعد کومه ویلیو عام ډیسپلی کړه او دغه y کې الریډي دغه انکریمنټډ ویلیو موږ کاپی کړی دا نو دا موږ سره دواړه او کوم مثال دلته بل سټیټمنټ کې سي فور ایگزامپل دلته مو ولیکلو چې y = y++ دلته به څه راشي دا کې به 3 راشي نو ځکه کراونه کمپایل مکړلو کمپایل نه بعد مشه کړو رن مکړلو چې رن مکړو دا څه شولو اوکې دا y ویلیو انکریمنٹ شو په پوسټ فکس باندې او دلته فور ایگزامپل مو څه ولیکلو چې y = y++ بلکې دا چونکې دا نه بعد مونږ y ویلیو اساین کړی دا به زه دلته وکم y = y++ اوس په څه د x والا بچي شو کی 1 او دا بچي شو کی دا به 2 کمپایل مکړلو کمپایلیشن کې څه مسله نشته رن مکړلو دا انیشلی 0 0 دی y یو په x باندې انکریمنٹ شو ما ډایرکټ انکریمنٹ کړه x نورمال دا بیا y دا x ویلیو انکریمنٹ شو په 1 باندې او دا کې already 2 چې دا انکریمنٹ شو نو دا 6 شولو دا 3 شولا نو نورمالي په پریفکس په پوسټ فکس باندې موږ چې وکړلو د object value increment کړه او هغه افیکټ هم وکړلو نو دا موږ په دغه एग्जांपल کې prefix postfix with returning object د درې قسمه چې کوم موږ سره مختلف variation دي په دغه एग्जांपल کې کوشش وکړو چې کلیر کړو